زه شابه بچی زر که ناوخته شو. رازه رازه ما بچی، رازه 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 شابه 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 شابه. هاں بشیر، وایا دا تا سکے بشیر، دا میں نہیں خوخ، پاسا ادھرے گا، پاسا ادھرے گا بیگم سے بز ستا شکریہ سنگا دا کم ماتا لبزونا نمیلاوی گی تاسو زمالور پا دم رخص کل کے ما داسې هیڅ نه دی کړی بشیر، او اسې ما ته ستا د شکریا ضرورت نشته، ما ته ستا د سپورټ ضرورت دی. زه د زویه ژوند بدلول غواړم. زما ارمان ده چې هغه ډیر سبق ووایي، ښه انسان شي، چې پکې سیلف کانفیډنس وي. او ته ورله دا اعتماد ورکړه چې هغه کامیاب شي او د هېڅ چا ته حاجت پېښ نه شي. دې کې ما ته ستا مرسته پکار ده. ووایه زما مرسته وکړې. سر زما په خیال موږ د غنی ګروپ سره خپل کانټریکټ تر لانګ ټرم پورې جاری نشو ساتلی. وای ما دوه ځله هغوی ته وارننګ لیټر لیږلی دی، خو داسې ښکاري چې د هغوی د کانټریکټ د خلاف ورزي عادت جوړ شوی دی. هغوی د انسپکشن دپاره همدلته څوک رونه لیږل، نو اوس تاسو وایئ چې دا مسله موږ اوس څنګه حل کړو؟ کینسل د ډیم کانټریکټ، بلکې یو ډرافټ جوړ کړه ته، او هغې کې ښه واضح طور باندې دا ولیکه چې موږ د دې سروسز نه مطمئن نه یو، ځکه موږ دا کانټریکټ کینسل کړو. اوکے یس سر. یو سیکنډ، زما په خیال دې وخت کې داسې قدم پورته کول نه دي پکار. وای وای ناٹ یار، که موږ په وړو وړو خبرو کانټریکټ کینسل کوو نو دا به خاص سر نه پریباسي زموږ په پروجیکټ. غنی سن از بگ کمپنی یار، دا وړې وړې خبرې زه نشم برداشت کولې. او بزنس کې زه په خپل اصول باندې چلیږم، او د دې خبرې تا ته خپته ده، او زه کلم چاله دویم چانس نه ورکو. او زموږ کمپنی له چا د اسری ضرورت نشته، زموږ چې کم نوم دی هغه د کامیابی ضمانت دی. دیٹس اٹ. Excuse me sir, the sokam sokam so matlab just do it. Okay sir. Theek da walena chakkar rao lagawa kana bya khabare ko kismat num ghat num der izzat der yakin khore partnership pokam sa sachal shave da wali kurege sagurega mali aga kamal aga khabari aga takabbur aga wya
زاڑو دے حق کے نو چتے تے کمال روڈ سارا پیو پروجیکٹ کے ہم پیسے ہو لگے داغ سڑی خوڑو عدت نہ دے چانا دا رائے اغشتو چا سر دا خبرے کولو ستا دیر شوقو کنا دا خپل دا عزت نفس دا مڑا کولو چی دا سی تا کبر والا سڑی سر دا پارٹنر شپو کو بیا ما سکول مڑی لاس پا لاس پا ناستو ما تخا خبرے چی زسم را پا بد حال کے دو بینا واپس راغلیو ما کم کار تا با مچی لاسا چاو آغا کارو بار با سرو خوڑو یرا لگ دیر پاتی عزت او سا انویسٹمنٹ میں روڑو اپ مستقل پاکستان تا راغلم چی کارو بار کے پیسے او لگو ما او تے نے خبر دا کمال دیر نوم دے دا بزنس پالکو کے پشورو کے خو ماتا دا خنو ما جت ہو کنا زکا خو میں اغسرا پارٹنرشپ کو نو پیا برداشت کا واغ نور سا او انسان خود خپل مطلب دا پارا دا خرنم پلار جوڑائی کوم خوئے برداشت کوم زاغا تا کم کم کانٹریکٹر کانٹریکٹ چی جاری کرے دے دیر پا گرانا غوی راوستیو ما پا ہر کانٹریکٹ کی زما کمیشنو دا غین وم لاسوین زما او آئی سی کمال خو تو اسے کرن کی اگو کانٹریکٹ کینسل کو تا تا دا ویڈیو پورا حق حاصل دے آخر تا دا 30% شیئر مالک ہے زانور تا پاتے مرا والا پتا سوشو او دا مختی والے پڑ سولے دے ٹیچر رٹلی سا نو وے ما سو کم نشی رٹلی نو سوشو پتا بچے مالا پاغا معمولی جینے دیر اگو سرازی کما جینے زویا چی زما کلاس تا نوی نوی راغلی دا آئی ہیٹ ہر ماما یار سوک تا دا چرتا نراغلی دا سیووی در تا اسم نا خو کلاس تا راتلو سرے دا ٹولو انٹینشن زان تکو مس ور لزیات امپورٹنس ور کئی روزانہ ور لکلیپنگ کی گی پما باندی دار سخن لگی زا ستا لورم پا دا تنو کی امتا تا تلی دا دا دیمو ماغا مسلی دی چی کم استا دی سو کم دا زانا رواندے نو برداشت کئی ما تے اپری گا گور بچے تا دا سو کا آغا جینے سرا ملگرتیاو کا نو بیا چے کل خلق دا غیر تعریف کئی نو پتا با بد نہ لگی کنا زو زور سرا ملگرتیاو کم نو وے دا سو خبر یا چے آغا سوک دا دا غیر دا بیگراؤنڈ نا خبر یے دا شیری دا ڈرائیور لورا وات دا ڈرائیور لور تا تا چا ہوئے ما تا انسر رور ہوئے لہ اغا جینے اغوی سارا سار سکول ترازی دا یو معمولی ڈرائیور دمرا حیثیت چی پا دمرا گران سکول کے پا لور سبق کوئی یرا دا اغا دور دا چرتن پی سبق کوئی زمان پی سا نا نا پرویز زد دانشم برداشت کولے پا دے خبرو زما پا لور غلط اثر پریوزی زمونگا لور نیاز بینا دا او دا ڈرائیور لور دوانا پا یو زی پا یو کلاس روم کے سبق کوئی دا نشی کے دے سکول تا زم پرنسپل سارے خبر کوم چھے دا انگلیش میڈیم سکول دے سخیراتی سکول نہ دے چھے ہر سوک بابا کے داخلی گی تزا چینجو کا چھے بیار اوٹے اخرے زمزم کپڑے بدلو ما ماسرا تا پاک کرل تا کمال دے خبرو گاڈ دا ڈرائیور لور Thank you.
زه د ماشومان سکول ته تللی وم. نارسټی خودی کنه؟ بس انسر لگ پو میت کی ویک دے او د شری رائټینګ سکلز خنه دی. مون ته چرته خو غوندی ټیوټر سره خبره کول پکار دی. بیا خبره تاسو خبر خو زه د ماشومان په سبق خپل توجه ور کول غواړم. جاب می ممدی د پاره پری خو کوشش کوم کنه کور به کی زر. وګورنو فائنل ایگزامز را روان دي، لکه سیریسلی واخله. کوشش وکوم. زما په خیال سسی زونه داسې دي چې تاسو پکې څومره ایفرت وکړئ نشي ټیک کېدی. هغه انسر ته خو میتھ کې اور سه انټرسټ نشته. خیال مې نشته چې هغه 100% اخیستی شي. او د شعری میتھ ډېر ښه دی خو هینډ رایټنګ ښه نه دی. هینډ رایټنګ خو د ډاکټرانو نه ټیک اکثر. او خیر هغه خو به انجینیر جوړیږي. د ډاکټر جوړ جو شوق خو زوی ته دی بالکل د لیون تو بھد پوری بریلیانٹ ان میتھس انگلیش او سائنس کیم ډیر خدا ہینڈ رائٹنگ ایم ډیر خدا استاد زانی ډیر صفت کئ او زپوی شو چې زمونږ د ماشومانو پڑھای والی نیگلیکٹ کیږي ټول پام خو دی زوی ته دی کنه غلط کنه تاسو یو مورم د خپل بچو هیڅ مینا او توجه بل چاته نشي ورکوله ما خو بس اسی د زوی افورتس شیر کول تاسو سره څه خبر همدا کنه چې د یو ډرایور لور کومه چې زمونږ د ماشومان په سبق کې تکړه ده یو کیرینګ پلار چې درس ووري نو څه به محسوسوي وایه کنه د خپلو بچو د ناکامیو د پردو بچو د کامیابۍ کیسې واورم خوشاله شم زه همدا ویل غواړي کنه ته زمونږ بچی ناکامه نه دي اسیم زوی سره د هغوی څه مقابله ده ما خو اسی د هغې ماشوم افورتس اپریشیټ کول زویا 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 دا دې څه ضرورت نه زیاته په خپل سر نه ده سوره کړې ولې تاسو سوځې هغې نه هاو سوځم تې زه کله چې ته بل چا له اهمیت ورکې په خاص توګه دې وړو غریبو خلکو له سایری زما خیال دی چې موږ له ستاد سوشل ورک دا کیسه میډیا له ورکول پکار دی چې دنیا ته هم پته ولګي کنه چې څنګه ته د یو غریب ډرایور د لور ژوند بدلولو کوشش کې ته اوچت لیول سبق پی وی لګې دا سی به هغه د څه نه څه جوړ شي کم آن د دونه ورکوټې نیکې و ډنډوره وهم تا نیکې دې چرته په غاړه نه شي یو کپ چه برات ملوشی زوی نن دل چې سر وړي دي ا بریانی ها چا پخ کړی دي زما پلار پخ کړی دا او هغه ډیره مزیدار پخای ها مال تیرا کې ولې نه دا واخلا دا ډیره مزیدارې زم پکور کې پټینر کې دا کیس مخوراکونه نه پخېږي ولې چې زما پلار د پاکستانی خوراکونو ډیر نفرت دی زه یو کار وکړم دواړه به یو بل سره لنچ بدلو مطلب دا ته چې لکه نه کم لنچ راوړې نو ته به خپل لنچ په کمال راکې ته به تعالی ورکو او وسیم زه خپل لنچ کې نکټ سو فرایز راوړم ته خو یو خورا والا hmm.
وی خورم. نه نه زنه خورم. نو پری دا بیا یونین بازی ز نشم پری خوې. نو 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 زبه پخپل هندل کم. تاسو بور سره بالکل خبر نه کوي. آ دا کمپنی ملازمان خو به هندل کې کمال. خدا کور ملازمم هندل کولی ټکا. واټ ډو یو مین؟ مورې دلی دی چې ستا ډرایور لور ستا بچو سره سکول ته زیرا زی. او یار تاسو خو پته ده سایر پیشن د سوشل ورک اونن سبا خو قسم کړی دی چې چرته یو غریب پیدا کوم او دغه مدد کوم چې ژوند دی بدل شي. ځکه ما په کیسه انټرفیر نه دی کړی. خیر ما دا سوچو چې زه هغه هم لږ بیزی وي بورکی کې بناو په سوسایټي کې به زمونږ هم لږ واو واو شي. شوشا لپاره خو آیډیا بد نه ده. خو یار داسې نوکرانو بچی زمونږ بچو سره ملاویدل په خو امپریشن نه پریدي. دا اوګی تیږي خلک چې وی کنه جو خو همیشه د خپل مطلب پوره کېدو په چکر کې وي. نه نه یته لنج شو کولو سبا به جامې شو کوي دولت شو کوي پیسې د لوب سزونه یو نو هر څه لنج. What do you mean by lunch? What lunch? خبره وړه شان ده خو خبرو خبرو کې راته انم دام وی چې لنچ هم تاغشتو. شیری بچه دا یو چاکلیټ دی چې پاتې شوی دی. ها دا به تاسو دواړه په شریکه وخورئ. واله نه بابا دا زه نه خورم. دا تاسو شیری لورکې زوی تم واله کنه ګوره بشیر کاکا د سکول کم دا چل کوي خپل لنچ هم مال راکې زمانه تل بالکل ګوتې نه وړي. یره بچی دا په خوراک کې بیخي کمزورې ده. زه دیوانه په زور خورم. ها زه دواړه په شریکه باندې وخورئ. سکوی دا ولی چاکلیټ راکاږي د شیری د لاس نه او دا سکل نه کیږي. بابا ما بچی ته چوب شه بس دا ستاسو د سادهګۍ نه فائدہ وچتای. بشیرا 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 جی سیبا دا سکیږي. ها اغه سیبا داسدی سوشو سیب دوم را ساده ما جوړیگا دا ټوله خودنم ستاده ورته چې د بل لاس نه را شو کوه او خره بیا ډیر خپي جنم ز ستا سغونت خلق مافي غوړم سیب غ مونګه نه خود چانه کله سغخت دی او نم شو کولی دی. سیب ز د خپل لور له هر خواهش پوره کولو طاقت لرم. تاسو پوښیوی نه سیبا یعنی تاسو ما غلط ثابتې غلط فهمیم زما ده.
ما اوس سم په دې سات په خپل سترګو قتل دې د دنه په زور چاکلیټ واغست وګوره لاس کې دې اوسم وګوره وګوره یره د سکیږي دلته سو شو کم چی روزانه کیږي دلته خمانن پړم بي زلو قتل هغه وګوره دې چاکلیټ هغه نه په زور واغست اوسه پوری دې په لاس کې دې بس بوځه بوځه زه زه رضا بچي سو شو کمال دونه غوسه ولي تا ول خپل سترګې پټی کړی دي نن می په خپل سترګو لیدل چې دا دلته سره وان دي دا جینې کوم چې تډیر ساده غنی دا د لوب په بانا شعر نه همیشه لشي زونه اخلي زه خودینم خبر شوم چې د شعر د برخې روټم دا خو نه نه تاسو ته بس غلط فهمي شوی دا خډیره پولایټ ماشوم ده چې زه ول کلم سه سیز ور کومنو دا نو ټانکس وی ریفیوز کی مور را چکلر کو نه مانو دا خو د زو یاو بشیر کاکا دا مونږ لرا کو چې ټپ شریکو خره او بابا دا دا چکلر کو مانه زو یا نه غشتو اغه خمال په زور را کول چې وی خره چپ د دې جنې د ډیفند کولو کوشش مکوه ما ته دا غید اصلیت پته ولګی دا اخري وارننګ دی زه تا تم دا و کچری دې سم نشونو دلته بیا نوکری مو کری نشی کولې دلته نه به چټی کم چنو هغه سم نو کړی روزانه په ما د هغه لنج خړو هغه په زمانه ش لکو تیم نو راوړی او تر روزانه د هغه غریبی ماشومې لنج خوري ها ما کو باغې تخپل لنج ور کولو هغه بنا غستو زکه چې هغه چانم څه سیز نه اخلي او ستالن چمک کا شانتي واپس کور دراشي اټس اول یور فالت شری ستا په وجه هغه غریب ماشومه دونه ورټلې شو او بیا ته د هغه لنج مخره او ستا په وجه هغه اوګیم پاتې شي I'm sorry, Mori. خدا خبر است بابا ته چا کړی دا انسر انسر یس موم بند کدا تاسو کنا دومره خګیم میکولو د لنچ ولا خبره تا کړی بابا دا د کم لنچ خبره ډونټ بی سو انوسنت هم دا خبره چې زویا روزانه لنچ کوي شهري سره په سکول کې نه ډیټال ما سره دومره ټایم نشته چې زویا ډیسکس کوم هغه ما د پاره دومره اهمیت نه لري دومره پریوته حرکت څوک کولې شي ډیره مزه وکړه او ډیر خو ډیر انجوای وکړه دا خو بنکا ته څه کې او هو پرې د چلو به کی زما لور تار وخه غتنګ هلو ډیډی یس مای سن هاو ار یو فاین اغا څه خبره ده بچی آی نیډ منی ما څه پتاوا چې ساجد په دی وی کله چې اوس وی خپل پلان راځي نو څه څه مطلب وی پیسې پکار دي څومره ده پکار دي 20000 شل زرا ولې ما سره کار نه کوي سبق یې پښول زرو تعالی خو می تیر افتم لز در درکړې وي څه دکړې ډېډي سب خپل فرندز ل ټریټ ور کوما ټریټ وات ټریټ څنګه ټریټ سو شو پرويز ته نه خبر هاي گریډز راغلي دي د پخپل کلاس کې ته خو وسه کینو پرې دې چې دې سلیبریټ کی ها اوکي فاین سلیبریټ خو ټیک ته خو شل زرا روپے څه سلیبریټ کول غواړي یار ته پینځه خو دوستان دیستا ډېډي زب خپل فرندز 5 سٹار هوټل ته بوزما دس آی ډونټ تھنک دس از رائټ بس کای پرویز سو شو پتا سو ز مونږ یو سټېټس دی مونږ یو کلاس نه بلونګ کو او هغه کلاس کې دا وړو وړو خبرو خیال نه ساتي سوک یک یو زوی دی زمو خپل فرندز لپاره 5 سٹار هوټل کې ټریټ ورکې نو دیسره بم زمونږی عزت زیات شي ته استا سرکل ټیک ټاک سوالا خپل مور نه پیسې واخلہ Yes! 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 Yes!
زبچی ڈوڑے اخرا ترسو بدا سی ناستے گورا بچی سیف خوتا رٹلی نہیں بچے اصل کی آغا پوشیوے نو او شیری ورتا حقیقت خکارکو بدمرا وڑا خبر از لما خپا کوا زبدا شیری سکول کی سبق نوے ما بابا دا سی مو ایزویا دمرا غٹا فیصلہ سوک دمرا زر نکی بچے ستا دا ٹول جون خبر آنا بچے دا چی سیبانی کنا دا دا مور اپلار پشانتاوی او دا مور اپلار خ او ترخ خبر برداشت کول پکاری او دا سیب خبری لگی ترخی خو دا زلن بد ندے خا او بیگم سیب تا گورا سمرا خیال کیستا سمرا مینہ کیتا سرا او شیری نیک خو بالکل ستا د ملګرو په شان دی شیری زما مرګره نه دی او نه به سره خبرې کوم او نه به سره زلو به کوم تاسو وره ده چاکلیٹ شیر کولو شیری سرا او تاسو غو دومره ورټلا پویگم چوڑا خبر آوا خو غصہ مالا پتی خبر راغ چیغ داغ لنگ بکسنا داغ خوراک پچل ولو خوری اکثر رشتیا آغا نوی چکم مونگ تخکاری اور رشتیا اونا بغیر بچا دوم را گھٹ الزام ندی لگول پکار خبر یا چی بشیر زمونگ سمرا وفادار او زور ملازم دے زمونگ دا بچو دیر خیل ساتی کہا لڑو نمونگ تا پدا سڑا چر تا ملاوی گی ولی بشیر کاکا نن زویا مونگ سر نزی سو بچے زویا بس کزی تاسو کینے شوده دمرا خو سواله دا تر دې خپل نیازبین نا مراد نه لکه دونه تا پوسوکا دا ور سدي پروگرس رپورت ده جی او دا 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 اصلي رپورت دي او دا وګورا دا مارس وګورا دې پوره میاش کې ستا سوپر جینز وی سمرا پور پرفارمنس ورکړي دي دا وګورا دا دا سټڈی پروفایل او دا وګورا دا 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 ریمارس ته ډیسپلن سمرا بد ریمارس دي کړی دي آی ډونټ بیلیو دیس خبر دا برد ریزلٹ فا یو کی دیشی ما تا ماف کرده وی خود با دوم رکم عمر کی ده دا روغ وی نیدی آغام پل مور پلار تا آیش کی نیو دا سکه دا میڈل کلاس خلکو پشان پا زویل آسو چته ریلیکس دا تواجی دا ما سترگو نرشی گیٹ آو روک شدی دینا دا هر سستا دا بیزای مرس پا وجه شوی دی سو شو لخو ما شوم دی کی دیشی چه زمونگ دا یره دا وجه فیک ریپورٹ جوڑ کردی وی معشوم اسے تم ڈیر ناشکر ہے پرویز دا زیپنا لیک تو باندے خود ڈیرے چگے وہے او دا علور چے دے روزانہ شیلز و ایوارڈ روڑی پا غی خوڑو خوش آلے گے نا انبیلیویبل
السلام علیکم څنګه چې تاسو ته پته ده چې زمونږ هر کال اینوال ایوارڈ د سټوډنټس چې کومه ډسټریبیوشن سرمینی دا ارګنایز کیږي دا غې د پر آی ایم ریلی تھینکفل چې تاسو ټول دلته راغلی انم د دوو کالو نه ایوارڈ ګټي دا ځل به منم ته ایوارڈ ملاویږي ناو اټس ټایم ټو ایوارڈ بی سټوډنټ اف دی ایئر ایوارڈ گوز ٹو زویا بشیر احمد زه دعوت ورکوم د زویا بشیر پلاله چې هغوی راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي زه نن ډیر خوشاله یم او زه شکر گزار یم د هغه مرستیالو چا چې زما د بچے د کامیابی په دې سفر کې دې سره د مینې تړون ساتلو مال خو نور خبرې نه راځي بس چې زه سو یم خو زه ډېر خوشاله مننه سوشو نخوری نمانی ما وی چه روٹه نخوری نو دا با خوری خو اغیده خوراک که ولو نا قسم کرده ده خبری چه سمره سه دیده زمانگلور خبر دا زید نده نایلی معامله در ترافیه دا بیلولو نده ویم چه معامله دا اغی معمولی جینه دا گته دا انم خبر از رتا واچولا یکینو دا اغی چپ دریم زل با سٹوڈنٹ آف دا ایئر ٹرافی والی ہیڈرک پوکی خدا اگر دو ٹکو جنے دا وجے زما دلو ٹولو میں دونا پسین لاؤشو تا آغا پوئے کا پجن کے بدا سے موقع بیا بیا رازی خو کیو بیلاس تارا غزان پا کمرہ کے بند کی نو دا جن چرن جنو سارا مقابلہ سنگا کی زما دا خپلی لور پا ایبیلٹیز پورے اکین دے تو با گورے بل زلبا دا ٹرافی دا ڈرائیور کور تا لاڑا نشی مالا رکا زی پی خرم دا خدا مشر نه که احسان دے چې په ما سبق کوي یعنی تاسو خدا هیڅ قابل نه د کمال مورې تخپل زوی نه پیژنې هغه په خپل خوشاله او کامیابو کې مونږ شری کول نه غواړي هغه غټو خلکو سره زموږ په ملاوي دو شرمېږي ته په خپل زړه کاڼي کېدا د شوی نه طبیعت هم ټیک ده نه زه ټیک یم اسی بس خوب نه راتلو ته د شا شور بابا مونږ دا شلپ خالی نکو
بولے بچی بابا مون خوبا نور ٹرافیانی مک دکانا سو مطلب بابا تاسو خبر یہ ہر کال ہر امیاش کمپیٹیشن خو کے گی کنے زمونگ سکول کے ما تا پنوی کمپیٹیشن کے نبرخی آغستو دیر شوق تے زما خاپیرے بچی ز خبریم زما بچے چپا کما مقابلہ کم حصہ علی ہمیشہ کورتا کامیاب راضی کنا سبق وایا ہائی شابس شابس اما بچی شابس یو بلی نام اللہ دم رہی نامونا اس خود خودو زیم نشتا بچی بس سبق وایا او دغه سیده کامیابی په پوړې باندې برنا بره بره نه بره قدم یک دی بچی شبان سر کمون زر جوز ختم کو پلیز تنگول مکوا مورې زه خوري خزو يم کنه ته انصر په شان ته نه تنگوم کنه دټس ټرو ګډ مورنینګ ګډ مورنینګ بابا مورنینګ سکوي هالیډے منځه ای لګی آئی کمال نیکسٹ ویک د شری برتھ ڈے دا او رشتیا دا خو د شری برتھ ڈے دا نیکسٹ ویک نبیا سکول پکار دیا دا انسر خو تیر زل مونږ په بیچ سیلیبریټ کړی وا اوس به د شری کم ځای کو دا سه کو چې تھائیلینڈ تزو یا ملیشیا فور ون ویک دا د برتھ ڈے به ملته سیلیبریټ کو څنګه یس آی اگری آی نو یو اگری یس خوشری ستا برتھ ڈے دا کنه بچیا تو وای ته څنګه خپل برتھ ڈے سیلیبریټ کول غواړي او برتھ ڈے بوئے تو وای سو کو ستا پا برڈے چرتے سیلیبریٹ کو ہاں کور کی کور کی زما پا خیال چی دیکھ پل برگرو سر سیلیبریٹ کول غواڑی خوا تا دادا گیسٹ لیس چوڑ کا ان ٹیل می چسا سا رنج کول دی خیستا برڈے بولا کو ہاں بابا لکھ پل ٹول منکر را غوختے شم آو بچے اٹس یور بگ ڈے ستا برڈے دا چی سوک را غواڑی را بھی غواڑا نبیا آسو یا ہوں تاسو د بوتیک یو سټانډرډ دی تا کم قسم خلکو له دراتلو پرمیشن ورکوي دا سه خلک دلته د وینډو شاپینګ په بانه باندې راشي او غلاو کیو بیا لاړ شي اصل کې دوی سه شاپینګ موپینګ نه کوي تا زما مار ګریلا ترې کور نو کر نه دا سه سوري ټو هر ها سوري او غم د یو نو کر نه ها مای فوټ زه به نه زی چرتم هم دې سکول کې به سبق وي څنګه چې ته غواړي کسوک بزی دلتا نو آغا با شیری می شیری؟ شیری بچر دزی؟ دلتا نو دیر لری زا آغا لندن تا لیگم لبنا خوردا موائم کنا